السلام علیکم ملګرو وای خان یما دا سیټ لگا تصویر غوړی دا هغه بد قسمت انسان د چاچی په 400 د مندنی بازار کې قران شهید کړو دا غي حواله سره یو اهم خبرې دي وسال د کیسه صورت حال له خلک را پاسېدلې دي تانه دې اور لګولې دي چوکۍ سیزلې دي او دا سړی د کم ځای راغلی د پنجابې د پښتون د هغې حوالې سره عموم تاسره یو څو اهم خبرې کوو ویډیو سکپ مه کوئ ویډیو د اینډه پورې پوره وګورئ دا هغه ځای خلک وایي چې دوه درې ورځې وشوې دی دلته کې راغلی دی او دې به دلته کې په دې مارکیټ کې ګرځېده راګرځېده په دغه ورځ باندې دلته کې ناستو دا قرآن پاک د ده سره او دا قرآن پاک چې د ده کم ځای نه راوړی دی دا هغه ځای خلک هم وایي چې دا قرآن پاک د دې ځای نه دې سړی وړی دی دې سړی وړی دی او دې ده دا دلته کې ناستو په سال چې د دوکاندار والا کله راغله د دوکان مارکیټ والا چې کله ټول راغلل دوی چې وکتل دلته کې دا یری پرتې وې او دا سړی نه او دا قرآن پاک یو پیجونه پراته وو نعوذ بالله دا یې سوځولی او شهید کړی وو دا خلک ټول راغونډ شوی دی دوی چې کله کتلي دي چې بھائی دا کس خو نشته دا قرآن پاک دې شهید کړی دی د ده په تلاش کې کسان لګېدلي دا ټول مارکیټ والا لګېدلي دي او څو کسان تللي دي په تاڼه کې اف آی آر هم کټ کړی دی چې بھائی مندنی بازار کې داسې واقع شوی ده پولیس والا هم په دې سړي پسې لګېدلي وو چې بھائی دا سړی موږ د چرته میلاو شي عوام ورپسې هم لګېدلی بھائی دا سړی زر تر زره موږ ته میلاو شي دې سړي بیا دې سړي ته کله پته ولګېد چې بھائی زه خو اوس پیدا کېږم زه چرته پټېدې نه شم دې بیا د پوډریانو یو اختیار د خپل کمیسي چینج کړو پرتګیا د الګ چینج کړو الګ الګ حساب کتاب کړو چې زه یو کیسه مینټل یم دماغ او تور مې الګ خراب دي ته بس پیغام نه چې بای ما سکړې دي او ما ته بالکل پته نه لګي دې یو کیسه ځان نه لیونې جوړ کړو چې بای داخلا ما معاف کې بده خبره باندې خو چې کله دې عوام دې گرفتار کړو ډایرکټ پولیس والا راورسېدل او پولیس والا دې د عوام نه واغسته سن سره بوت تانه تا تانے تے جو بہت ٹائم تے رد لگ ٹائم دا وان ٹول را جمع شوی دے تانے مخ کی ولائی لی پولیس واتا ہوئی چے بھائی دا کا سرو با سے جتا منگا خپل سزا ورکو جتا من سریام پانسی ورکو یا سنسار وی دند کی عبرت نا کا سزا ورتا ورکو جے سے نور کا سان نرا پاسی اگوی یا زمون نے وضو صلی اللہ علیہ وسلم بشان دی گستاخی نہ کی یا زمون قران پاک نہ شہید کی زمون قران پاک پسے مذاق نہ اڑاو دے من ترا کہ جتا من سزا ورکو اخو پولیس والا ورتا ہوئی چے نا دتا من خپل سزا ورکو په دې دغه کېدو د اوران شوي دي د عوام دنده شوی دی او چوکۍ ته اور لګولی دی هلته کې یو څو ګاډي ولاړو هغه ګاډي هم سیزلی دي او پولیس والا هم پکې دا زخمیان شوي دي اوس موږ تاسو ته خبره کوو چې د پولیس والا ولې نه ورکوو پولیس والا کار خدا دی چې باید دوی چې کله ملزم گرفتار کړي نو دوی بیا پوره انویسټیګیشن کوي پوره جنګ پرتالې کوي پوره ثبوتونه راغونډ کړي ثبوتونه راغونډ کړي د هغې نه بعد بیا دوی کورټ ته ولېږي چې جل لګي فیصله کوي سزا جز سناوي ولې دوی خو په خپله پانسي نه شي ورکولی نه دوی د پانسي ګاډ لګولی دی چې بای دلته کې په تاڼه کې ډایرکټ دوی کس را ونیسي پانسي ورته ورکړي دوی خو کورټ ته لېږي هلته کې جج بیا فیصله کوي اور جج بلا بیا سزا ورکوي او درېیمه خبره دا سو د جج کومه چې زموږ کورټ داسې کور دی چې دوی په دې کیسونو کې لږ شاته دي 295 چې کوم کیسونه دي 295 D 295 C دا کی سونه چې کوم راځي نو دوی به دې باندې دومره دغه نه ورکې دي نو مخکې سونه کې سونه لاغی دي زمونږ د وضو سره سلام په شان کې ګستاخی شوی دا زمونږ قران شهید شوی دی ډېرې واقعګانې راغلي دي خو دوی به دومره خاص اکشن نه دی اخیستی موږ سرکار ته دا یو اپیل کوو چې بھائی تاسو لږ په دې باندې فوکس ورکړئ چې عوام داسې دا غلط قدم نه اوچدی یا بس تاڼه باندې حمله نه کوي که دا زمونږ دې نه مخکې سرکار په دې باندې اکشن اخیستی وي سخت سزا ورکړې برتنګه سزا ورکړې نن به داسې چا ضرورت نه کېد چې هغه به قرآن شهید کړ هغه په زړه کې به یاره وه آیا شو غوندې ویډیو ما چې د خپل ملګرو سره هم شیر کما ویډیو هم خوښې وي لایک کړئ زموږ چینل سره هم سبسکرایب کړئ الله په امان.